شفشا ټلویزیون قدرمن لیدونکو په سلامونه نیک هم هرکلی کوم هیله در چم نړۍ په هر کو کې سه روغ روغ خوشاله او سوکاله وتا سه قدرمن دوستانو د شکر خبرونه دا چې زه د صفه تاسو ته نیکومه په دې خبرونه کې به شکر زینو ته جوړ د ځوانانو سره ټوکې ټکالی کو او داغي په خبره تاسو په زړه پوري او خسته سندري ډالې کیږي. البته شکر خبرونه دوه برخې لري قدرمن دوستانو، چې لمړی برخه زمنګ پښتنې دی وګورم چې څوک زمنګ پښتون ته ځواب راکوي چې ورته سندره ډالې کوم، او دوه برخه زمنګ قدرمن دوستانو ټپی دي چې سندري زمزمه کوي بعض ځوانان چې شکر ته راځي ډېرې ښایسته سندرې اوري او له ځان سره زمزمې کوي. د دې نه به زمزمې اورو او وګورم چې څوک ښایسته سندره راته زمزمه کوي ټپي راته وایي هغې ته به سندره ډالې کوم. یکه سندره ټپه زمزمه نه شي راته ویلی، پوښتنه به ترې کوم که چېرې پوښتنې ته هم ځواب راکړو نو دوی ته به خوندورې سندرې ډالې کوم د هغې په خوښه. او ستاسو ملتیا غواړم، تاسو د چکر خپرونه ګورئ، زه د څو صفحې تاسو وړاندې کوم، هیله ده چې تر پیه مې ملتیا وکړئ. دوستانو تاسو چکر خپرونه ګورئ، دوه دانې ښکلي او ګلالي ځوانان ګورم چې دلته چکر لپاره راغلي. واقعا چې خوندوره فضا او ښکلي او ګلالي ځوانان دلته ولاړې، نه پوهېږم چې خپل منځ کې خبرې اترې کولې، د دې پارک په اړه باندې څه پوښتنې کولې، یا که ویلې چې زانګو کې کینو او کنه، دوی سره خبرې اترې کوم. دواړه ستړي مشي، ته ستړي مشي، ستاسو نوم؟ مننه ورور راجوندی اوسې. زما نوم تسر خان دی او د لغمان ولایت او دلته راغلي چکر دپاره چې لږ سات تیر شانډي والان دوستانو سره. ښه، د شین لغمان نه کله راغلي؟ ښه راغلاست درته وایم. او دلته څه کوې؟ د کوم څنګه چکر تفریح تر دې دم پورې؟ والا چکر خو تر اوسه پورې خطر شوبه سندی والان دوستان سره راغلی اصول ده. نشین لغمان راغلی؟ نه، شین لغمان نه، خونی راغلی کورم دلته ده کابل کې. هو تاول چې لغمان مول چې خیر لغمان راغلی. تسلم مش ډیر زیات خبره تک کر غرمه ډوډۍ خوړلی؟ شکر الحمدلله ډوډۍ مو خوړلی. څه دي خوړلی دي؟ والا جبد ته دروغ اگې مو خوړلی. واه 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 اگې نو نوش جان نکړلې. که ساده وي کدا سي رومیدار وي؟ رومیدار وي، رومیدار وي. ستاسو خولانو نمی زرمل زرمل جان تفریح ته دیدم پوری څنګه تیر شو؟ لا چکر نه دی خوان واغس؟ او والا خوان نو سند والا نه سره ټول لاغلی په چکر. تسل سره دی سو کړل چکر پاړه دی دلته خبرې کولې، یا کوایل دی زنګو هم دی ز خایسته زاین بواره کوم خبرې کولې چې پار دی افغانستان کې جوړ شي افتخار د زمنګ نه پار خوان دی تری واغس. خبرونه زمنګ دوه برخې لري، پښتنې دی او زمزمې دی. ټپی دی تاسو راته ټپی زمزمې وایي، یا کراته پښتون ته جواب راکوي؟ یار ټپی باندې ته وک زمزم. اصل خانه ته څه وای؟ والا مونږ موافق اسو سره چې ټپی وای. او سمه ده، تاسو په ټپی وای ورسره غي او خسته سندره وره ته وای، سندره ورته ډالې کوم. څنګه مخه صحیح ده؟ خیال لمړی ته شروع کړه. نو لمړی واغ شو. خیال لمړی تاسو مهرباني. چا بې جرم عدالت لیدل نه دے، اے ما دو خپل محبت لیدل نه دے. دا صادق ځان ته وای دا دروغ دی، ما په دې کې صداقت لیدل نه دے. اے د غیرت تمت مو کا وزړګیا، ستا د یار مې څه غیرت لیدل نه دے. ډېر زیاته مننه کوم په ویاړ لکه چکو کوي. که اوس په تسل خان لګي خسته ټپی راته وای مهرباني. زما په هغه سلام وایا، چې د ما خام ډوډې دوخ کو سر خوینا، ورشا د یار خبر دی واخلا، په سر پرو دې په سر خور باد وینا. او د لامبوز د دریا بونو لامبوز نو نصیب مخار شو دلختی او بمیوډینا. واه واه ډیر زیاته مننه کوم. ډېر ښه قرمن دوستانو، تسل خان زیارمل جان ښایسته ټپی وویلې، وایي پښتون ته ځواب نه درکوو. نه پوهېږم پښتون نه ډېر ډېر ځوانان ډارېږي او سندرې غواړي چې زمزمې کې مونږ تاسو خو خیر. مونږ به د دې نه ټپی زمزمې اورو او وګورو چې څوک زموږ پښتون ته ځواب راکوي. وروسته د هغې دې ته به ښایسته سندره ډالې کوو. اوس دواړه راته وایي د چا سندره ته ډالې کوم، د کوم سندرغاړي سندره مو ډېره زیاته خوښېږي؟ د عصمت معصوم. د عصمت معصوم ستا هم خوښېږي؟ امین انګار. خو د عصمت معصوم تاسو دواړو ته به ډالې کوم، څنګه دې خوښه؟ صحیح ده کنه؟ ښه وختونه د خدای په امان. ښه چکر خرمونو ګلونو بیا هم تاسو خره خلاص ښایسته سندره وه چې تاسو مو ډالې کړل. چکر خپرونه ګورې یو ګران ګورم چې دلته راغلی دی. بس د ماشومانو لوبو خواته دلته ولاړ دی. فکر کوم ماشومان یې راوړي دي د ساتیري لپاره دې ښکلي پارک ته. دې سره به خبرې اترې وکړم چې دا هم ورسره لوبې کوي که نه. سلام، ستاسو نوم؟ وعلیکم السلام، ښه جوړې. نوم یې سهیل. سهیل جانه، د ماشومانو لوبې ځکې څه کوي دلته؟ ماشومانو سره لوبې کوي؟ ماشومان دې راوړي دي؟ ماشومان مې راوستي دي. څه دې ورسره وکړل؟ خپلې دې ورسره لوبې وکړلې که تنها دې هغې پرېښي دي؟ هغوی مې تنها پرېښي دي، د پله راغلی. ته ورسره لوبې لکه؟ نه. ول څه خپل چکر نه خوند واخیستو که نه؟ هو والا ډېر ښه خوند مو واخیست. څومره زیات خوند یې ترې واخیستو؟ بس سل په سله. سل په سله. څه دې وکړل تر دې دمه پورې؟ تر دې دمه پورې هم بس هغه ټال کې ناستو کشتۍ والا کې. ټالونو کې چې بعضې ځوانان کینې ډېرې زیاتې چغې وهي، تا خو به چغې نه وهي؟ نه، چغې مې نه دي وهلي، زما یو ملګری هغه ډېرې چغې وهي. رنګ خو دې ډېر زیړ دی نو فکر کوم چې ښې چغې دې وهلې. نه والا. خپرونه دوه برخې لري، زمزمې دي، ټپې دي، او همدارنګه پوښتنه لرو. پوښتنې ته مو ځواب راکوي که ټپه راته وایي.
پښتنه ته جواب ورک پښتنه ته جواب راکې پښتنه درنه وکم که چیرې دې جواب کړل خسته سندره ورته را لیکم او که دې جواب نه کړل بیا د خدای په امان صحیح تر ته دا وایي چې درې کیلي څلور مڼې سوکېږي درې کیلي څلور مڼې دواړه نه جمع کېږي سر ولې نه جمع کېږي ځکه چې دواړه یو شان نه دي مثبت هغه ته خو یو دفعه فکر وکړه فکر میں اوکے کنا زویما چھ جمع کی گیا جمع کی گی سو گئی چھ نجو زویما کیا کیا بیان ما فقہ کامیاب شولی مانا نا کہ اس رات یو سندرا و چھ تڑ لے کما دل خطر نہ جمع کی گی چھ دا ہم جن سنی دی جن سنی دی گل سندرا دے گل پاڑ پواز گل گل پانی گل پانی دی خوخی گی کدا گی سندری دی خوخی دوڑ می خوخی گی کہ سبا دے گل پانی سندرا ور تڑ لے کما کھ وقتنا دے خدا پما دے پما کله ګلاله ځوان چې موږ پښتن ته جواب راکو وې درې کیلې څلور مړې نشم کېږي ځکه چې هم جن سنې دي تاسو شکر خبرونه غوړې دم غړې د کله ګلاله ځوان سره ما دلته کې سفر کېما سلام دواړه ستړي مشي ته ستړي مشي ستړي مشي خاصه خبرونه ګلونو به هم تاسو خره غواست تاسو د شکر خبرونه غوړې قرمن دوستانو د کله ګلاله ځوان سره دا نه کله ګلاله ځوانان او داسې خوندور مرده په دې تودي هوا کراوتی دي بهر ته دلته پارت راغلي دي ناس دي په چوکۍ کې بندار کوي ټوګه ټکاري کوي سره خبرې اترې او وګورم چې زمنګ پختون ته جواب راکوي کټه پیرا ته وای چې ترڅو دې ته یو خسته سندره ډالي کما ستاسو خلنو سلام علیکم اول تاسو سلامونه وړاندې کوم د شمشاد تلویزیون لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم نوم محمد ادریس ته او دې خپل ورس کې راغلم د یاران دوستان سره د پارک ته چکر وکړم ادریس جان د کوم سي نارغله یو چکر تر دې د مو پوری د څنګه تیر کو څه دی وکړل د دې ګران سره د ارزان قیمت څخه رااله ما ارزان کې ما څه خرالو او رالو نو بس دلته ملګې برګر مو خلاصات تیر کړو برګر تاسو ستړي مو شي تاسو خپل نو زمانم بلال احمد دا د بګرامو له سیمه سیدونکو ما د جمی ور چکر راوته نه نیولان سره خپل چکر منځو چکر منځي څه یو کړ برګر دی خو ک نور د سه خوراکي څه شی مو برابر کړ بس خپل نیولان سره راوته له څه زرو وخت لا ما مو خړل نو میوه مو خړل زه تر چې چکر لپاره راوځي کم خوراکه تو کی ځان ته برابروي دلته جوړوي یا د کور نه راوړي لزان سره اکثرا منګه د دکان نه اخلو دلته راش دکان نه وخت بس نیولان سره پښتون سی خو دلته خو ډیره خسته زنګوګان دي په زنګوګانو کې کینې سیدلې خوان مو واغسو ولې نه بس رالو په زنګو کې کینې سخنم تر نه واغسو بس دا سوشو بیم د یاران دوستان سره ډېر خوشاله سره ته تاسو کړل ته هم کینې سیدلې مونږ هم راغله په چکا کې لخپلان وران سره په پارک لخپلان وران سره چکر او تر څو زنګو کې نه نه زمره چې دې زنګو کې کینې چې خو باندې وه نه خو بدارې نه دونه دې دوم نه یو شابه زنه دې خبرونه مو دوه برخه لري سندره راته زمزمه کوي که پښتن ته جواب را کوي تر څو تاسو یو خسته سندره را لیکم یو سو ټپی بدرته وای واه واه ټپی څنګه او ټپی صحیح دی که د سه کومه ټپی براته وای بس سیستم زو ما بدرته وای څنګه خو خاله ټپی راته وای خو خم خو خم خبرونه سن وینه ور ټپی وورو کچې خسته ټپی راته وای لنو هرو مرو ورته یو خسته سندره را لیکم او خسته ټپی راته ونه وای بیا نو خو په امان نو خپل کوشش وبسو کې مهرباني وکړه وې یاري خو تا کړه ما خو نکړه چې وسې لند پرې کوي ژړه راځي نه سترګي وړې شي د خغټي ګراني هو وړو مې ان کړم غټو رکلم ککړه ما جار د شام او مینا پتلو راتلو را زیاتیږي کله راځه کله بس درځم ما یې نه یاری خو تا کړه ما خو نکړه ګراني ہو اس چلنڈ پریک وی جڑا رازینا وے پ جدائی دی پو ہے نشم پ جدائی دی پو ہے نشم چ اندونا مزدا نور سترگی دی ولی وڑ ولی گرانی ہو دسترگ جنگ د بنو لاند خن خوینا یاری خو تا کړه ما خو نکړه ګرانی په مینا مینا د کتل مې اند کړه ما بس انده زو يم وی زت چې زو کابل ته دوانه وب کو سیاله طالب په ځوان واخل مو ځان لشم لګي ډیر مننه ډیر مننه آباد اوسېږي خوشاله اوسېږي خې سټه پې مو ویلي وی څنګه چنن مازیګر تیر شو څنګه چنن مازیګر تیر شو دا سی تیریږي د ځواني واړه خوندو دا واه واه وای کمی د سر په بې کیږي ګرانی هو
ما زګرې به یار تن قضا کوما او دې دنیا هر وخت مزکړې ګرانا هو د ما زګر دې دن می مړ ژوندې خوینا ډېر مننه ډېر مننه آباد اوسېږي ښه چکر درته غواړم خوندور بنډار درته غواړم مننه کوم چې ښایسته ټپې مو وویلې او مسافر رون به هرو مرو خوشحاله شوي او دې ټپونه بیا خوند غسوي اوس راته دواړه یو ښایسته سندره وایي د چا سندره مو ډېره زته خوښیږي چېرته ډالې کوم ډېر مننه کوم سندره براته خبره کې د رحیم شاه په आवाज باندې د رحیم شاه سندره ستاسو هم خوخي هم تر هم د رحیم شاه یو خسته سندره برته ډالې کوم د خپل پمان خو وختونه درته غواړم خوشاله شوم خو پمان خولي او ګلالي ځوانان چې راغلي دي دلته پارک د شکر لپاره واخه چې د دې سره بندار کول او د دې سره خبرونه د کول ځانته یو خوان کوي او خسته ټپي ویل چې ماته هم ډیر زیات خوان راکو زه هم فکرونه سټونه کې غر کړل نړۍ مننه کوم چې تر دې دمو پورې د شکر خبرونه سره وي شکر خبرونه چې د ځوانانو په خوخه تاسو په کور او خسته سندري ډالې شولې تر بل خبرونه چې بیا زدل سو صفه ستاسو درهم چوپړ تاسو هم تاسو په لور مهربانه خو دې سپارم تر بیا د خو لا لدلمو مننه